cosa fuori l'anno. Dunque che c'è per se c'è. Ah, fai fada! دا د دې
לחבר רב ולוחם. Ти зяти на лахтаку, черта почети, пыльча не гости. Я лято покихел ваче, почети бышу куанели. Тур курнем дасы кинули, мэр улич дали на улам. Задахер лагу. Почай, хыда когда захерас, а зака куда си? Аран туран гадован. Замахали почай, ти да зята трана, ты ой гати зити вата. Вода, вода, вода гатрана, да, кинга. База хода, хода, иди за тука, хода, иди за тука. Алла ты обадла, да. Зува лячи, я не иду, у меня сына ча, ча был ча ти... Почай не гости. На-на-на. اصل کې وایي دا چې هغه دیګونه چې دی هغه دم دی خلیو کنه بس ما پچا ورکه مره ډکه کا ډیر زیات غریبانه دي بس پچا یو ډو ور ډکه کا بس خدای دې عزت وکړه الله دې آباد لالا او خدای دې په هغه ځای کې دا پچا په کار راولي چې په کوم ځای کې ولې دي عزت مون شي عزت مون خدای دې وبخه خدای دې وبخه خدای دې وبخه دا خیره چې کوټه ورځي کلا Oh, il n'a pas voulu que mourir, j'ai horri. Mouri, l'arme d'air n'a pas été pour. Zougi, chevi ma, avant d'oudé, m'ra bandi pa khanakla. Oui, l'oudé, m'a m'a che de plar pa khabaru pa si di zoukana. Le tout le mar bom d'a gassi n'a haré t'éro. Khoan bau ki, che gharu jim rao n'oudi. Oudi ji pa changa n'a l'oudé ma. Alla bachou, m'a gassi khanu pa bachi. وشه خانک رو را ککا پچه اولی جی میزه روری شبا چه خانک کی واچو داجی پا خانک سکه خوب از دی پچه که به او خرو کنا سری وی کنن اسی پی ولی خانک سخاکی او سی لو خرو بیزه اوه جی نی ده ولی ولاره ورشه ماغا نور دی دابیخ که نهر او ده ده واده پا انتظارو به داش روته او خرا به خیط مره کنه بیو دشا به جونه خلک پا مره خیط روری ده ده نهری کارنه می دی وزلا اول دوا سره یو غواړي یا لا یا پروردګار او داسې په مونږ باندې رحم وکړي پروردګار څنګه چې نن په مونږ رحم وکړه په مینا او داسې خسته وریجې دي الله مونږ راکي او خدای په دې وجود کې خدای چې دا دا غټي غټي بوټایم په کې پروردګار چې لږه دا خوشاله شي ته خپل کور یې جوړ کړ ته کور یې د نن چې سالو نه رااله مکه وا یا ته مکه وای کنه کوتي مولای کنه مکه کنه یالا خدایا لو تو واته خو می پریته کنا یالا
یا پروردگارا ته بادشاه غنی او رحمان خدای پاکا هم دغه رنگوری دی بس پمون باندې خو او خورای چې امين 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 او خورای دې کی زی بچی امين زی د خیر سره زی لاس کی انا ماخه پته وځه ساده کوم لیندره چې راوړو نه ځان څنګه چا دی ځان نه څنګه په پښتو کې نه خان جما په خوږې مې د کسمی چې زبلا نه پی پاتې چې په د شپې وو د اسمان کې ستوري خېمو کنه اې ومه ته دې ګاچې کوي نو راوړ کېنی باندې په ملي ګاچې کوي چې څنګه وي وګونه رااله په فره بچه نصیب هم خدا با بچه مگوله مگوله بلک بلک مگوله خندا دې لا پوری کیده چې په پچې کې دې راځه کاری خيو دا وایې نو ته ما ته څه پته وا دا واده زما څه د پلاو کله خیره زما څه د نیو چې ما په پته وچ دې کې ویډیو چوتي او په کار نه دا هی په کې چوتي دې ځه ما خو یې کنه کتا چې یا الله په وزګه ته خو دا خیرات قبول بکی او کو وعده وکنه یا یا انا دې تو تخته په دې مور مور کړه او ځکه مو ځا دا دعا کوم او دا خیرات او دا واده کې فکر کوم قبول نه کی پروا نه نه قبول تاسو کار شو کې چې ما سره یو کو دا دا کوو کارو دا دا کوو کارو خیرات وونه نو قبول کی وسیګه و ما جته سمالو نو چې څنګه مخې له راغو کنه وټوپ کو ته مړای نه مليونو او یو څو دغلی مې وایو څو لټې مې ګرم کو کنه دا چې اومې پر رودو او چې اومې پر رودو کنه نه غواړم زما دې خپل ته پلیوتو او ماته مافي وخته دا خندار په یو دي کې څه تک شوی دی ودی یې څه دی به مته ماته دا وای چې ماته معلوم نه تا ته څه معلوم وای څه ته دی به مته ته څه کولی چې دا غریب دنه لا پاتیو ته په ایمان وایا چې باقي هغه غریب ته و خو هغه به ما پی وغوښته نو قسم اوس مالا څنګه را کې خو په خیالونو کې مې والو په خیالونو کې رانه ما پی وغوښته په دې خبره کې څه دي چې ته پرې داسې خندا کې یه ده خو نو بس ته کنه د خدای خاطر وکړه کنه دا خندا دې بس که کنه نور مې څه لکه چکې ما ویلې کنه چې د مینې یو شو خبره مې سره کوي انا یې غږ کړه شو ما داسې کې مله چې په دې ځای خو راځم شم Quem é que está mal? ما ته چاغه واخ لا یاشي ته تا باغه شتي کې ټول کې کنا یو زړه په دې باندې پوتو ما دې لاسه دې ته ځان نه تو خي بوتل جوړ کو دوه دې نیک بختي خبره خو مې کولا واو دا کنا تا سره تور سترګو تور خبره کوله دا بچي زمونږ یو غوا وکړه چې سترګې به مو یتو دي کې کنه نو دا په پلي به شوملې دي چې ځات کوي ګور بچي کنه شل ځل می ګور پوي کړي چې مشران خبره کوي کنه نو کشران پکې نه راتان کی ګونانګاری کی ګونانګاری کی ته خو دې بدبخت زوچا یې ګور بدا یو شابا خو بلورم داجی خو بیا دا غوا خبره مکوا نه دا غوا کوم ځبه چې د سخي به کوم ځا یار خونو زند شب مولید په دې وخت باندې
سيدي ولي او ګور ما ته به غلامې نه ګورا ما ته به غلام خان و غلام خان و اسې غلام خان ما وی چې دا لخت را سلک تر کوره پورې اوسه ولی زست ستا د پلان نوکرې مچو نه نه خو دی دی نه کي نوکرې زستا ښه ښایسته زلمې ځوانې نو ځکه مې درته وایي چې دا به را سلته لګي تر کوره یوسې داسې وایه که نه اوس به یې درسره یوسم دا شکل نو زه لخته پس لخته شو چې ته لاړه مورې مورې وګوره کنه غلام خان را سره لخته روړې مورې السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشي زیا ترورې تا ته خو پته ده کنه چې زه ته خو یو ډېر تریخ یم غټ غټ بدماشان زما په وړاندې ټیټ ځای ګرځي وایم پته ده راته دې ټول کلي ته پته ده ځکه خو مې در باندې لخته روړې غلام بچی نن خو به در باندې روټې ضرور خورمه مرشي لورې ښه ښایسته چرګوړي ورته سور کا حلوا والا پخه کا ښه مورې راځه بچی چې کینو راځه های افسوس دیم چې وراره مې نشته کړي د خپل لور به مې والا ورکړی وې خو خیر خپل غلامي چې له خپل ریزه ضرور کوم غلی کینه واده څه دومره آسان کار نه دی ښه واده ډېر ګران کار دی نن سبا او بله خبر دا چې ته د زوی نه بېغمه شه هغه سې په خوبونو کې ځان له واده کوي کله خو به کامیاب شي ستا مازغه خو په ځای دي که نه ولې زه ورته بې مازغو ښکارم یو خبره مې واوره ګولې ښه که نه زه به ورته ټیک خپله خورزه کوم او دا زما اخري فیصله ده زه هم ګورم چې ته زما دې کور ته خپله خورزه څنګه راولې هغه زما زوی دی ښه ستا دی او زما زوی دی او زما خبره به مني ښه نو تا د الوګانو په پټي کې موندلی ویم زه به ورته ټیک خورزه کوم ځان پوی که بهي څه دې وې څه مې وې څه مې وې خو دې سمه خو زه په خوشېدي خو که د کونټر کوزار دي وکړو که نه نو ته ګولې د مجنون د غوسې نه ښه خبرې او ته مجنون ډېر ښه پېژنې نو ته به څه وکړې زه به څه وکړم هغه بال لاړ شم بال به لاړ شم نو به څه وکړم زه بیا زه اوځه لاړم لاړم دادا تم د لیلا د تاریخ نه نه خبر چې لیلا څوک وه زه هم ګورم چې زما دې کور ته ته څنګه خپله خورزه راولې دې کور کې به هغه څه کېږي چې کوم زه غواړم مولا دې چر په ډېر زیات ما ځو کا بچی چې کله دې چر خوراک ته ځل کېږي ډېر مون کرا راځه دا چې چر په دروازه خرم خطرونه زه به اوس لاړ شم ویم زه به در سره لګ تر بار لاړ شم د څه لپاره چر ته بیا واپس را نه شي مون کرم دا یو چر گو خطرونه زه لاړم زه بچی په مخه لې ښا نسری رولې ښا ون چی دا چر به زه وو کړم زه غواړم چې سکار ډولې هم دې کړه لاړ شي تاسو ګوښتو به ته جوړه مکمل خبرې زدا سی ولی کومه ولی کی زمور پلار د دی غلامی پلار لور کوله ما خان نو د غلامی مور نه د لیلا کوم ولای غرک کی مجنو ته وران دی رستو کی دا نو خیو کړلا نو چی وی کومور دې سکه نه کنه بچی بدل خو به ته اخلم کنه ها ها نو بدل ته اخلې او نوري اوس دې ته زسه و نو هغه سی بکې بیغم شموری من تا چی سوی و ما غسی با بوم آمه مونکا ویلی گواستا که توبونا دیجو کدی دی اسی وقتی فرحاتی پا کوچا خطا جو مکنن آه نو دقا مخامق دا دخکای دا برکندی آه نو دقا شین لگه دخکای پا کوچا خطا جو مکنن دا سه دا خیلی چې دیګونو دیګونو دی کار نو دا یا خو بچا خیرات کړو یا چا تواضع ما دی وینا نه دا پر کندی کې یو زلمی نه دا غواده دی ولې تا به نه دی ویل نو ولې زه به هیڅ شی مې نو پاپا ته نه پیګو څه کته زما خل جوړه خو دا نو زه خو روانې ما کړم دا وینا کړی دا ګاډی مرا دی کړو په خپل مرا غلو نه نو بچا څه دی کړې فرحاجیا بس مام دا سوچ کولو کنه سوچ مې کولو چې په دې لا چې مو کپ دې طرف پیوال شم کنه او کدا سی دا ورشم خو دا خو ځکه کانټا تا دګې ترې نو با خو په دې لا نه مکنه نو ما دا خبره کوله مې زه خېدي
تا سره ولاړ شم کنه ای یوازې به بدې ښکاري چې زه در سره لږ خبر ښکاري لکه نه مجنون کاکا ته مزه کنه ګوره ته نامې جامې سړې او وینا نه ته نه کړې نو سي بدې ښکاري پوه شو کنه سره دي او دا دې ښه خبره خو دې زه به څه داسې کار به وکړو چې زه زما کونه دته پچی راغلم کنه ای خیر دی خیر دی یو دوه ګوتې کمې وریجې راغلې روړه کله چا نه پاتې شوي وي خیر دی راغلې ځان سره روړه او خامخا روړه زه پچی در لرم ټیک ده خدا اصل که خبر دار کنه په خدای باندې بار کې کنه په ما خو دې بيخي نه کی نه کو او کفر می نه کی کفر می ډاکټر ونه په پاریس کې لیکلی دي کنه چې وری دې هغه دې دې ګولې دې کنه او سره بوټه وې دا چې خو دې کنه نو ما ته به دا په یال وخت ټیک ټاک کنه صحیح ده صحیح ده دا یو په ځای وتا پاریس نه کې دا لیکلی دي زبردست ډاکټر دې ها خو دې یو بخیر دې خدای ډاکټر دې نو زه تاسو کار کوم پچای نه لرم او دا ودی چې بدا راته خام خارول دې او وړه چا به په ما یې شان نه چې د پریس کار دې بیا خو به خام خارول زه تر زه د تدل ته وره چا په دې ای باکي بوې دل ته نه نه راو بګاری و نه بګاری کله وا یو به چا نه جوړ کاوه پزوانه ځواني کې دې په لاسونو کې زور نشته د خو دې نه بس کې دې چا په پځې ته راو غستا نکړه اوے غلامیا اے مخاپ کولاو وګونو می دا خبر راوړا چې طالب زه خپل ورې نه کوماو دی دا خسته ده ناموري زه په ځان له خپل خوا غزا کوم دا زما د عزت د غیرت او د ځوانه خبره ده کینه من جوړا تم را ته لا د خبرې شو چې زه سغورم هغه مکی ناموري ته ما ته دوه چې دا وعده تکې او کزو زبا پخ پلا خواه جینا کوم بیا چه زخ پلی خود تا دازی پا ترسو گورم کنا نو بیا با دینا میو جوی او وامی لیده وامی لیده بچه ویمه ای دازی با ما مورتره نو بیا دازی نو بیا سه دازی اوز ما نمیو جورده پچه پا ترخ که گلزو بچه یو خبرو می واولا واده خو که کنن پخ پلا خواه بکی زکا چه بیا با زدی موان نیما بوی چوی کنه دیگه ای ای دا مجنون یه دا پاس آقا پچه راکا دلتا نیزگی وازه یه بر کندگی چه دا ولی می اولی جیتا درونم چا با پاس مگی آی کوا بیده لدکان رو ندکان نکی باشا وزیر روی پلاو دیا پچه را واخنا چا با مندکا بچه شابا شابا دا مندکا چه تران دیگونو نکرنگی او بچه خیو سنگ خطر تا میگی خوب او تخام خاصه کلا کنی چه پچه ورده امیگی تو سنجا بچه امیگی تو سنجا یا اللہ تا پاک خیر واچه چا تو ام نو پاس سی آ دا گلا بچه دا بچه کی نی بچه تاسو کپی لگاوی او ما تا دا فرحازه و دا دی جام دا نو کمرا نکی فرحازه سشو فرحاز سشو یا لکا فرحازه فرحازه سشوی ما خیر دی جورانه پشو مالا فرحادی اکا پرشوی اکا مولا خودی دولی دی پا حل کیون خلاوه او سنوبر مولا خودی در بانی پی چه سودگی چی در دوازه دی ماتا ندی ویدی او در بوجو بوجو وخو ندودی جو ندی اوخ کلما زما گولی ازار نگی ازار می نگی مولا دی ویمستاسو در وادمو نکی او مولا یا پروزدگا در فرحادی خوبا دی حل کی در اولی دی اون خلی سنی پا کی اون خلی چې په خوبونو کې به دې واده کولو که نه هغه زوما ها هغه ته او که نه چې ته په خوبونو کې واده کې نو به دې خو واده ولې نه کې نو چا سره واده وکم او څنګه وکم تا ته زما غشوم پړه پلا نه معلوم یو پیسې سره زرو رانی و میخ شمور او پلار ته دی او ورته وایه چې مالا واده وکا او اوریشه دا به مرته وي چې شکیلې سره راله واده وکا ها نو بیا نو بیا دا چې ته ما سره وادو کی کنه نو زه به دې دومره خدمت کوم دومره چې یاد به ساتې مړی چرته مور نه وي ای چرته نه اله بلا د مور نه یریږي زه خود مور نه نه یریږم زه مور ته وایم چې مورې زه به دا مری په شان لږ سره واده کوم اوه هغه ته ها نو دا خبره ده تو گوره چه زمور و پلار تستانو مخلمو کنا دوی زمان می نلی دلی دا زمان روب و دب دبای ندلی دلی او
افرین سمره خکل او بادر خکاره شوی ورزبی ها داده ورغم چی داده یوزل ما تا تا واده کی تو گورا چی پاسمان کی در تستور خیمه او کنا اغم دو رزی داولی سریم تا خود مخلی دنگیزان و زور بود جور کریدی یا دوری جیرانوری ایم از هرکی گی زما زار به وی باویره به کی که خیلی ستاو زما دا ازار نگه داخی نچا بازار نگه مندره که خیلی آو داچی تر اغلی شکر تر اغلی راک داچی دا روچی با یخشیری چیزی گرمه کما آو نیچی گرمه که خوب بچه دا نونه شدی جایا داچی دا خوب تا شده ایم آی بچه زما ازار به وی وی به زما زمالا چی نور تا ازاری نکی ندی خپل لپرزی ندی واده اوکا کنی نستر سا خیال دی چی بزا با پلی خلکو بانی بوری چی خودم ولا کلانه یا دانه مو خوری دانه فلتو شنو پا بل بی اوکری کنی زمالی سرون بازو نو خوری داجی اما بلاد دل واده کی اوی چی دکلی خلک بلانی یا دانه نیچا مونه بی یا بلا سنگ واده مورا مورا داجی زکوا تو کوم تا نا نو سر په سر په شکلې زره کوم دا زما ډیره ښه تل نا مو شه خوند کو څه دی وې د زېبو په بولر سره او باو نه لولې بم زېبو نه ده زما د واده نه مخکې به په پلان پر ځای لکې لکې کېدا او شي لول زما په ځای په ځای خلونه اے اوس خو ته ما دین په دنیا خور وې دي کېدا په لام سلیا ته دې نه خپې لوم چې ما شو نه ما اوس په دې کله کله دې ستا مينې په ستاره کې کوډیا پټکې پد کې اوس خو زما نه د بوڅو ټکا بوجا جوړه ده اوس ما کې څه دي او ته ماره بینګنه بو ته پکول نه شي خپل مرزه به چلې زما خبرې پکول او غوونه ودا دې کوټه بل نه شي کله اسکل ودا شي او بس ټیک ده زم زم او خود کا شي کومه زم چې کې کنه څه څه ده ورشا مو چې پښه کې نه لري ته نه دانګې بو دې ها لا زه په دې ماچی مو سره ولې دونه په چې نشته چې لا چې بچه زدی شده خود کشن امام دی زیادی کنی دی بچه شتم به زده زده هم ازم و آلا زده زده خدا جاله سجوا آلا زده سجوا رادا آلا زده سجوا یه نم نشه خمچ بوده یا سگونه کندم با پسی دی کورت نمشی او کنه چه روگی ما روگی دی بچه مات را مات نی خکنا زن دا سوا شابا بچه شابا ای منگون دی را ولی بس ترماز خدا لما خدا کم مدی زمالی شکلی تا تا زما دا غیرت تا ناموز او تا پوتو او تا تبتنر خبر دانا پتا دراتا تا زما دا سر لپتا تا زما دا سر تاج تا زما دا بختو گومنز او تا زما تا دا خستو خستو زلفانو بیوی ما می مور تاریت چه ما لبا شکلی که نو تا ما تا نکی نو زم او خودکشی کن ای لکا خودکشی اونه که خودکشی آرام دا شکیلی زچی یو زل یو ارادو کم نو بیا غز سر ترسوم زبارزم او خودکشی بکوم خودکشی بکوم آو یا خدا یا دا لخو پا رشتیا دی دل تا خوادو سوکشتم نا ززم چی چاہتا ہو ایما چی دی بچی داجی برشا کنا اغلارا می چاہتا پا رشتیا باندو خودکشیو نکیا جا خویم پرید چوکی ندین اخو خواه چی خودی یو لور بلا را کری تا برو لوغی لرگی کولو اغی بلا لچه رو ری پکول کنور سنو دمو خو با بیون کن بچه تا دا مجنون لیلا رشتیاوی اما دمو نامه خود لیلا دا کنه خوصه بیما چی دا لیلا دا نامه ندا ده پا غلطه پیخی دا پا خودی با نجبار کسما پا کیاره کن سسو سدوی مم دی خلی گینه گینی پا بچ کنی ورتو زده تا بچی آریخ کنم آیا زده بچ ماش پلار لوری نو پورا خبر خواهو نکنه چی زده سویل غوارم بچه زده خبر گومه کنه چی دا لیلا مورد ما بوخته کنه نو اگه با ای نکلی پیکلی گول نو خوده راستی کنه ما هم گوله سنو پینزو زده خودکوشی کنه دا
چې زنده به نو غوږ ته واچوله خو بس بچ شوی یم. خیر دی که نه داجي ور شو بس چېرته خودکشي ونه کیا. یاره بچې نو بچې چې ته وې ور بشم ګینې زړه مې نه غواړي خو څه وکړم نو اپا چای راکړه که چا خیرات میراث کړي نو زده کې وجیجو خو به دغه روړمه چې د دې مور دا شونډې پدېدې کې غوړي چې مازغې پسې ماجې مه بانه کوه بلې ګلمې دې شپونې شوې دې سکرېټو نظار غم کوه. یا ماجې چپه نه سم تلوار دې تلوار داسې چلېږي ته به وېچې یاره نو چاچا ته وباسه چې په یو ګوپونې زما خبرې مه وړه. څوک دغه؟ هغه د مجنون کاکا زوی هغه سي نوم دی غلام خان. هغه سره رسۍ په لاس کښې ده ځان پانسي کوي خودکشي کوي ورشه بچې کړه. نو چې خودکشي کوي نو کوي دې که نه تی سکې وای تی سکې. هغه له ما مور ورکوي او د هغه مور او پلار زما رشته نه مني ځکه خودکشي کوي وای مړ شه او بچې کړه د دې خودکشۍ نه. نو دا خبره ده دا چوچا بدمایش د خور خانه والا خاوند خودکشی کوي او چوچا بدماش پجوندی ه خورې ولې زه ورته دومره بېغیرته ښکارم څه خورې زه ورځه ته کور ته ځه زه ګورم چې ته رانه څنګه خودکشی کوي ه. ما پسې اډو څوک رانه کړه چې ما د پنځه نه بچ کړي ما باندې دا مور او پلار دومره خوشحاله دي دومره را باندې خوشحاله دي چې ځان پنځه کړم. یالکه څه دې داجي دې زنګې دې جوړه کړه. جوړه مې کړه داسې چا دې بچی کړه چې لږ څه بل بچی کړه ځان به زر نه پنځه کړې بچی مې چلول که نه که چا خیرات کړی که نه بچی جولي کښې خوروي که چې بیا په مېلمانو باندې خو یې وخورم که نه بچی دغه دې د جنازه تیاره ده قبر مو د خیره سره وکړ نه شو بس څه شي د مړي ضرورت دی پوهې شو که نه خلک ډېر را جمع شوي دي تکړه شه بچی خو ای تاجي شیطان کړې ده بچی ګورې ښه کړه لږ خو دې صبر وکړې زه دلته راځم ښه لږ صبر وکړه بچی او وګوره زما دا مور او پلار زما په دې خودکشۍ باندې دومره خوشحاله دي. خودکشی نه ده کړې پداره کومه لګېم که خودکشي دې وکړه که نه نو په الله چې د خودکشۍ نه پس به ده باندې ډزې کوم ه. تو چا لالا ولې را باندې ډزې کړې ما له خو مور او پلار واده نه کوي نو دې نه ښه نه ده چې خودکشي وکړم. یالکه د خیره سره دا خو د یو نه دوه شوي د خیره یالکه بریتو ته م خودکشي کوې بچی ته داسې کار وکړه که نه چې اول ته خودکشي کړه چې زما دا زوی زه نه چل زده کړې. ام کاکا ته ماته دا وایه چې تا دې زوی له دا واده ولې نه کوې ه. نو بچی واده ولې څنګه وکړم هلته خلک را جمع شوي دي جنازه تیاره ده قبر م کنلی دی خلک به څه وي په شرمونو به هم شرمېږو زه به شه تکړه شه بچی تکړه شه وای مراد نه پرېږده بچی ما ما شرمې ما غل کې خلک به څه وي دا دومره بې غیرته دي خبره وکړې بیا سر ته نشي رچولې پرېږده چې ساده نه وباسم کاکا پرېږده وایم که نور دې دا پړی راکاږو که نه نو په والله چې ښه بدله نه یې ولې څه چل دی څه چل دی ولې ولې څه چل دی څوک چې ته مانځه تپوس کوې هلته به خلک مونږ پورې خاندي نه ته ما نه پېژنې ه ته څوک یې څه څه شی زه زه یم چوچا بدماش چوچا بدماش زما نوم دی ه ډزو نه کوې ډزو نه کوې ډزو نه کوې ډزو نه کوې واده کوي نو ما که نه ما داسې چل دی کاکا چې دا زوی دی چېرته غواړې که نه په والله چې ملته به ولې واده کوې ګنی بیا زما نوم چوچا بدماش دی ه. دا بچی بچی راځه بس که خلک خاندي او که جاري او که هر څه کېږي بچی ځه زه دا ځان غې کړه کېنځل او بچی راځه بچی چې نه خل کېږو پرېږېده چل دی بچی وبش مو خو دې شرمودو خو ځه الله دې پکې خیر واچي راځه ځه راځه روریا چوچا بدماش د خور واده بی او د هغه اوښې به خودکشي کوې ه
ولی زه دومره بغیرته یم چه ها؟ Wow.
نیم غسته نه دی او مور یې بیا دا خطا ده دا ټول چل زما جوی ته متا ښودلی دی ام زخمې نه غواړي خو بیا هم ستړې مشي زهیره مشي خدای یې د بدو سترګو ساته ام زه خدای د بدو سترګو ساتلې یم زما زوی لیونی شوی دی دماغ یې خراب شوی چې ته ورته خپلې لور وړاندې وړاندې کې او جادو دې پرې کړی دی نو هغه به خودکشي نه کوي نو نور به څه کوي وینه لا خورې دا څه وې زما زوی که په وخت هلته نه وي وررسېدلې نو اوس به دې په زوی باندې خورې وړولې وي او ای زما دا لور چې کومه ده که نه دا په ما زیاته نه ده چې زه به یې تاله په زور در کوم هغې ته رشتې ډېرې دي چې رشتې ډېرې نو بیا په ارام کښېنه و دا خو شیبو راغلې ده ختلې مشي زیبو خوار مشي ته څنګه یې مجنونه د غلام جان پلاره بند که دا مخوکه دې مري ته ګورې نه چې زیبو راغلې ده دغه دې رزیدو دي و رزیدو دي داسې چل وکړې بچی که نه چې ښه مزیدارې چې به زیبو له پخې کړي او ورسره یو کیک هم راغواړې شا به منډه کړه زیبو ګورې دا ستا خپل کور دی ښه که نه چې کله دې زړه کېږي راځه نه دی د پلار کور دی ولې خپل کور یې نشته څو ولې نشته تا یې ولې غوسه درځي ما له غوسه ځکه راځي چې هغه ځي وتی ساده ای جګړه مه کوئ زه به لاړه شم چې ځي نو په مخه دې ښه زه به زه لورې زه خپل کار کوم داسې هوټل نه دی مجنونه شکیله لور مې دې ډېر یادې څه وخت راشه که نه دغه دی مونږ دواړه به درځو که خیر زه اوس ناوخته دی ځه زه په مخه دې ښه بس په مخه دې ښه خوار مشي دا جی خو تر راتګ نه وړاندې به دې لږ اطلاع خو به دې کړې وه که نه چې زه راځم اطلاع دې ونه کوم داسې راغې ته یې لورې که رښتیا راباندې وې که نه نو د دوبۍ نه روشړلم نو اخر دا ولې روشړلې څه چل دې کړی دی ګوره ښځې کله چې زه دوبۍ ته بوتلم که نه نو ما ته ویل چې ته به هلته د شیخانو سره د شیخانو بدماش یې خو چې څنګه هلته ورسېدم نو ما ته وایي شا به پاڅېږه او د اوښانو خاشړه صفا کړه وای ګورې تا به هلته خاشړه صفا کولو خاشړه صفا کول پرېږده هلته به یې راباندې د خرونو یختم خرخره کولو وای غرکه د چوچا پلاره په تا خو هلته ډېرې سختې تېرې شوې دي خو زه خیر دی څه هنر خو دې زده که نه دلته به مو په کار راشي داسې وې مورې پلار به مې اوس دلته دا کارونه کوي خو ډېر دي نه کېږي او کله لورې تر کومه به مې دا د اوښانو خاشونه راغونډول پهلوان زوی مې څه شو ښه دی دلته ډېر روبکاف دی داجي ټول خلک ته یېرېږي پلالانه مې اخر زوی د چا دی او رښتیا څه شو بهر ته وتې دی حراب شي رښتیا زه مجنون کره تلی وم زوی تپوس لی ټولې خبرې راسره په نهره کېټه مه کوه اول روټیا را باندې وخوره بیا به خبرې کوو کار دې څه وویل ښه مورې بچې خاشنه پکې لږ کم واچوه مرچکې پکې لږ کم مجنونه نو امتا دې خدای یو ځل دې کور ته دا ولې که نه زه به ستا خوښه شم چې زه تا سره څه لوبې کوم مورجانې چغې مه وخه لږې ساده خدای سره کوزیه
وای سوی تو ما ته دوه چې تو مال شکیلا غواړی او کنا ای غواړم دل بچی غواړم دل دل کینه زما تاسو سره سکار دی و دخله ولد مستانه دی اینی تینا دیدنا مده مون مستانه ما دید خطر بانده پوی ما دادی مرجان می بیشتر کنا و دی ما تلیل چه دادی دیو بلا چه چم نتلیلی دادی رنگ بیاد و انگیل دادی سوزیلی چه تپل خودی ندا واقع کری با کواس مکوت سندیا پوش پا در بانه دا بانده کم ستاده دی مرخ و مزغه خراب چوی دی مزغه بلکل کار نکی اچه پا ما بانه چکو نکی چه خوص منزه نتلیوم و منزه نرادم موزیانه دازی می رشته وی کنا دو کلوران دی ما پا خپلا پا مون نیدلیو و نن می داده بیواره دو خب موزیانه تو ما داده ویا چه تو مالو شکینا واریو کنا نی بارم دلی سبو کیزم اینه مال شکیل غاری او کنا اما هر زیچی بیدیشتا دلکم خود زی بولور دل ایس کلن کم ده زمان زدی بس نموزان آخر ولی پسا ولی را تا نگواری اما زکی دل نگوارم چی بیا بزی بو ان وقتی زی او نازی زی او نازی نور بیمان کری چی نور نمیلاوی دول نگلم او پلاسر بدی بیا پا مینه مینه خبری کئی ایو بل تب خب پا مینه مینه گوری او ما با پیش رازی دی بزی بو دیر خب پیزنم کنم پدی دی بی بو باسا دو ولی نپویگی لالا یالا زمانی پا توبو تو بای پلوندی کالا دا سنگ خدنا و دا خدا بدبختی اغیر تا خما دین پا دنیا خور ویدی دی ولی دا دا قبلی که کی نپارا دین پا دنیا می وقتا خود ویدی دی زخو دی دین خبری جنم کلا خبری جنم آجا وکی دا نیگ دا ما وقتا زما خوکون کانی دی بس اوی اللہ مچکی دی مچکی دی مچکی دی ویمگادی سچاجی سلیکی نم آجا ما بایو بلا مور راوالا بس دا موف مدیر زیادا خوصنا کدا مالا بچه دیده ده دیده ده نرتوب خبر دیو که دیده پختوب خبر دیو که او شده تا دی بلابر خبر دیو که بچه وی زمانتا دی دامور معلومه لکنه پیریانه گونتی ده زن لکار نگورم کنه بچه زن لکار نگورم خوزا تا چل خیمه داسی چل دی بچه که داسی کارو که دامور دی نده ده دیده دی زیاد خوخو ما دیاندازی خوخو ما خمور را نکودا خانو بیا بس ما هم داسی کارو کو کنه ای بزن بانی پیریان را وست پیریان دی بزن را وست بزن می سم میرگی را وست و ایو را می جوی که تا پا خودی دی بارکه بچه دریو رازی پس پا چپلو که را تا پا پادن که بیا ناستا و در زمان مور جانا نوم دقا مور دی یادوم کنه خانو بزن پیریان میگی Ha! Di! Ho! Ehi! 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 چبا یو خواه چکلو که گذو بل خواه چکلو رپاسه رپاسه چکلو دیم بس مورجانی تا بکیرم چی بس رازا بچه رازا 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 یا لکا تا مجنون نی یا لکا تی جمال نی یم کنا جمال خان استره مشی پخیر جور تکرا دی دوبای نا پخیر آلی
مکو کنه مکو ویم دوبای پوری لای خدا دادن دنو نو تو وای یارا سو کما دا دترن نو زیکنا وا کنا جان نه کل رواتی جان نه بس اوس پدی سات رواتما بس دا سی رواتما پدی سپورتو کی می دردو کنا نو پس پوک تو کی می دردو ڈاکٹر تا تلو منو ڈاکٹر تا چلا منو ڈاکٹر تا دو وی کنا چې ستاسو د سپورتو کې کوم درد دی کنه دا په وریجو خکېږي دا دیګونو په وریجو کنه نو بس اخوا دې خوا ګورم مې کېدې شي که چا خیرات کړی او وریجو مې لګي خو دا در مې خکې او ستاسو د وریجو پورې را یاد شو ها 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 هلته چاله روټه کړې ده روټه دا کړې څوک دی خالد درزی نه ده خالد درزی دا څوک دی مړا چونګا کې چې چرګانو کار کوي خخا کا چرګان چې خرڅي خخا اگر اته روټه کړی دا خخا نو بیا دی ګونه باندې کړی مړا ځان سره به می بوتلې وي خخا خو لګا پته خبره ده کنه ما ته ویلو چې ځان لبرازي خانو ته یوازې چې نو ته څه فخا به یو کنه دا وته وره دا وته وره چې زما یو ملګری دی او زه هغه نه بغیر یو نوړې وریجم نه خورم بس نو نه کنا هغه به راله وای نه چې په دوبه کې تاسو لري دیمو هغه دا تا وای چې په دوبه نو دا به څه چل کوم نه لګ ضرورت دې دودې جو کنا خو زه مړه ستا د پاره په شاپر کې ځان سره راوړم افلی خدای دې خوله بخته وله که خدای چې کار بوګي کنا چې دودې جو لاندې ولاسه شپګته بوټه وخم کې دې کنه ځکه چې دا وخه راټوې دې کنه چې دا درد دې په ولیدو په سلور رزو کې خکې کنه چې دا غږ وخه لا بوټې دې وسره او خوړه کنه نو په یو رز کې به چې ټیک ټاک نو دا به ستاسو ما یې سانی زبست دا ستاسو دې ولیدو انتظار کوم ها زبست ټیک ته په مام نه وخت کې زه یاد به شه دا په مخه ځه زه خو دې جو به خزا السلام علیکم زه په مخه ځه په مخه ځه یا دا کدا کا یو کو شبا دسکا وکي دودی تم پلاړ باندې بیا تلې ته چې مو کته بناستی هغه په ولدو چې چرګان پکړي او د مو وته دا پرله کوانې چې کو خو ولې دې شکیلې نه کوم مورې ته دا دې مو مو ولې کوم لا پدې شي دې مو مې څنګه پدې شي چې پلاړ کو دې دې مو کو لکن دا چې خو پکې شي په مېز کې راغله زه په خو را باندې زور لا کولې دې چې شکیلې وکړو په دې وجه باندې چې زمون دا تا ګرا تا ګیو بل کرا ځاځي او دا چې خو نو وځه غزا ما دین په دنیا خوردا دا سي ټول وای خو مینس کی چلی تنا وره پدی خبر نه پويږي بس کله کې نه سو وای مورې پدی خبر مون نه رسو چې کله باندې شي کنه نه په هڅه صبر نشي او دا ولي وای نو په څه مې سوم نو په دې باندې څه کوي مونږ نه ودنو نه پرېږدو قسم ده ته خودم قسم ده ته خودم چې دا شي
I'm gonna make you mine.
سوکما د پد ورز دا تمبل غو زره مې نه غواري هغه مشران وی وی چې د کوم بلانه نه خلاصيږي نو وی غاره غری ولا ورزه اوس ته خدای پلا ځر کو ته راولا ام چې پدې رښتیا وښتو په څه ځل ور شو د خیره موري زر وسانې تا کېده چې خوشالي وکړو وای دودي وای دودي مم دغه دشمنه دا ډور کومې د خدای یو ځل دې کو ته راولي کړه ام دسې به ولا تنګ کم دسې چې د دې کو لا لا ورته خطا کوم وځا بخت د دې کلي دا خلک نه دي یو دانه ولي ته بلانه نخلي ککې یا ایمن دا خبرې به بیا ته وخا اول راځم چې په دې رښتې غوښتو په څه وشو بیا به په دې باندې خبرې کو په دې راځینې ته ته زر راواله چې خوشحالي وکړو ها چې خوشحالي وکړي نو مجا یې چې ډېر زر دې ته غواړي ډېر زر نیټه نو خوښه دې نه ده بچې چې هغه شکیلم بچې په دې اوږه دې کور ته راولم یک سفر خو کوي کنه بس رونم جوړه کوي ها نا دا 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 کیتا بس کی بس کا بس لا شو نه نو دي کی بس تا لای کنه نو مونږ هم خوشاله یو وای شي کنه راجی زه به کمرې ته لاله شم شکیلی سره بکی زه به چې زه ته ځه شکیلی سره کینه امون به کې خبرې وکړو کنه نو ما دا خبره کوله زیبو چې ته دې زیبو سره خبره کې نو خاونې مناستې دا غسه دې باندې خبره نه کې یا لکه مجنونه ما سره خبره کوا دا موږ له په بدل کې زما زیلا د رزیې رشتہ راکوي چې خپل ولي مو خپه خشي دا خو به ډېر ښه کار شي چوچا به م کور تکم بس په سی په ټن تکم خو حمیدا ستاسو مبارک شه په دې راتلون کې ټول به د خیر سره مونږ ډولې خامخاوري نو یو دوا به وکړو چې خدای هم درښتې نور مضبوطي او کامیابې دې دې کوم په کړې دې کړه پاسا پاسا زه کورتا کور کې مې اخلي مړه مونږ کله خو به کله راشي کنه هم دا چې به د کور شرم په دې دم باندې نه یا ساته غوړي پاسا دې مجنون لیدا زما د خېچو ځکه چې شرمې پریشان اے لزیګو دی راوځه چې څو ده خیره کارو چې بچي شکیلې ګوره کومه وړې راکې پاتې او زما غلوب او دب دبم باندې تو ګوره زما د خویا خر مهم مهم به ملادی کا سره زما یو ځل وادو کی کنه نو تومره خدمت پدې کوم تومره خدمت پدې وکم کنه چې یاد بساته او کنه زکه دې پویوم چې سبا دې جوړ نه او خپنه زه اوس تلاړم چې زه د وادو تیار وکم او تم د وادو تیار وکم زه فرحاجیا کشتا یاد کنه نو تاما ته خبره کړی و او دازي لا ته ویل چې کله ستاده زوی و دی که خېری کنه نو ما ته به او زه به ته چل خېم بالکل به ته ویل خدای را ته وای چې زوی و دی کنه دی کله کله خېری کنه نو دی راتلون کې تواله مې زوی و دی نو ما بس وشو کنه خو دې دی ما ته خبره دادا چې دی تو دادا د برکن دی هغه مر کا کنه دی داغه د زوی واده دی ما د نو زه زاته اجمل کاکا خو نه یادوم زه ته خپل زوی واده یادوم نو خبره نه وړاندې مزه کنه زما خبره خو پوره وره کنه خایزه خبره کا وسړیا داغه د زوی دی تو له واده دی او ته دی ټول کری کې وای چې زما د زوی واده ولې می نه برازي ټول کری ته یو مچو نه ځا ګولې می له زما زما خپلار به ټوټه ولکې خبره ته خو ورکې ده چې ټول کری ته وای کنه ناراضي بستازې لا او ته به د اجمل کاکا دیرې ته لګی چې الته ولیمه دا ورځی پی او په ایمان چې لازم به ما دا او وچم زی ولیمه الته دا او کان تاسو په چا لګی چې دا مېلمانه دا غږیو که سمای دي دا چل کو مې دا ما په دې خبره یاري اچا
نور میمان نصیب ها چلو لا دا بس وازم هم داسه بکوم کخی ته کوم خواسی هم داسه بکوم دا سمج لا لګوازم راځه سم لګا راځه راځه علیکم السلام څنګه سي راجا خیر مجي خیر چرته رواني دا دا بل دې ته لسمه لا ته ویلو دې لګراشه دا دې مرته به نه وکي دې مرته به نه وکي ولا سچ دې خیر خو دې د فيه واده دې کنه فخذ دې فيه واده دې خانو اي خبره تکوم دې مرته خاصم غنا دا پر رواني کنه دا سه کارو کچ دې دېونه زیات پخ کوي چته ملمانم زیات نشي نه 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 ملمان نه زیاتی تا ته خوبه ته ده کنه چا غړي رو خلکو ته نه نه کی بس ګرانه ګرانه ده کنه هر سړی ته ځان شاته کوي وي یاس نه چتا دشي می زیات دېونه لکی کنه خو خیر به له خبره ده کنه کی شته کې پیسې دې چا لګیو پیسې خوسم دا غلګي دې سلور دې کا پیسې زیاتی پخ کا ورته کې دې شي ملمانم زیات شي په شرمونو به شرمېږه که وریجې م بیا کمې کړي دا د مخې نه م ځکه پوهوم چې سبا دا نه وایي چې ما ته هډو چا وینا نه ده کړې پېژېدهره ته ووایه منګه که چې ستا د زوی واده کړی زما زوی واده د خیر سره دي راتلونکې اتوار ده د خیر سره وای دا خو په یو ورځ دی ځکه خیر زه به ستا د زوی واده لهم درته مګوایم نو خامخا به راځئ ولې به نه راځئ دا وینا به ما تا ته خامخا کوله او بله دا کنه چې ګوره کېدی شي که نه که غلطۍ سره ستاسو مېلمانه کنه لکه د اجمل خان مېلمانه زما دېرې ته راغلم نو چې هغه به ځان سره د اجمل خان دېرې ته بوځي که نه زه بس ټیک شوه ګورمه زه لاړم دا دې سلو دیګه پی زیاتی ګولې خامخا پخه کی ګولې دا بستا ګولې ګوټی خکلا ځکه ملمانې زیات نشي وب شرمېږي ګولې آزاد ته بار بار ځکه به سبونه شرمېږي خکنه سلام علیکم او ځکه منډه کښه بزا ځان لاجی ملشا دی ګوره په زیات پخه کا ګولې ای ته ځه خیر کارو شو دې چې دې سلو دیګه پی زیاتی پخه کی کنه نو زما د ملمنو کار به موشي لوری د روبه ورځې نه خاوند په کابو کې کا کوشش تا کوا چې سره د خاوند د مون کر راشي ټول ګټ وټه به تا ته راځي خو بیا بیا به تا لیلا زوی په سره تکم ته بې غمه شه مور دغه سی به کیږي د خوښ یو خبره ونه مني خاوند ته د مور په سر شکایتونه کوا چې دې بل شي بس مون کر راشي ته بې غمه شه مور ټول بدل داسې سرونه وګرځوم چې یاد به ساتي وادي وړي د لولې کوم چې د دې ځای بوس په ګنې یوه خبره مو نه منې او بل نه چل جګړې کوه تېره ښه د مورې کوم داسې به کوم اخر لور ده چایم شاباشې لورې ایو به دا کوشش کې چې خاوند به دې د ځان سره موټر تکیې راولي همدا جیبونه ده سپکنه دا به زه په دې ځوی پسې ګرځومه ابې یو کار به پلو کې دا خواښې دې نه ده بل ناحقه د دې خواښې شکایتونه خاوند ته کوه او په خپلو کې یې جنګوه کله به ته په ترکاري کې مالګه اچوه زیاته او کله به کې مصاله به چکې کېږوه داسې به کې خپلو کې نښتي او ستا به په کې ښي ډېره ښه ده مورې اجمل خان تیری تو لگی
ولی ما خو ادا دکنه تما کوی کړی نه متا کارو کسا سچا وا صبر وکړه ته منیګه التی ونی منیګه دی مل منو سره بس څه کوم چلتی نه لګم
مخ ته وګوره زما مخ څومره خطرناک دی زما بهر حکم منی او که و دې نه منل نو بیا به دې خیر نه وي منم ولې نه منم منم به Are you?
بس کس کو زمانے تا پاتی وای نو سپا کو یخ لوبا سوینو دته خبره منه کنه نه نو مانه دې کوم خبره نه ده منلې لکه مینه ما ته درې مره زم نه ده او بیا را باندې پرو بو دا باندې لوخي ویزي او بسره راته تا کوم راکو دا ولې مورې زما دا خزه دې ولې واله وی زما دې لاسونه مات شي کومه ورته ګوتې پروري دا رو وای اوس مې بسر باندې نر دې وی سن میچ وی وی ستانه زاد ستانه قربان یارما کنی مانم زرا رازی انا مور شاما شاما خطیل می ده سر در گونه رو نکن رمی چوری بیمی زهر ورطا نرورم چه گونه ورطا نرورم دب نورتا نگور کنم تو رامانی تری وی ستانه زاد ستانه قربان زدل پسر بانی زور کن سملا بیگم سملا سملا الله بخير كي عشر ليلة يو خبجة تقوم أخو كخفة كي جنا وي سدي أمام تخبنا كوا زما دي في خدي زلو تيا ما يا خدي جي سلام ما تشوف أول زما خبجة تقوم تيا جدا تسخ خبنا كوا أو سيدة تنوكوما خبجة دالة كانت ديش شكيلي مدلم يلا دي نقول بمخي مموتا دوالة كم ديلة زمين محبت خبجة كو كي ديشي كسر أثر بيوكي پتا کی مین اشتا تے ہتو لے رس پچے پکوسو کی پٹی جو پچے گل زو بس گوجے دا رن گوجے دا شاتا دی وجا دا بس جے جے کی خبر کو مکان دا مین سر کان نو تے پدی کان دا سخل دی خان دا کنا او جے تے خبر کی کنا زبا لکدا شکان و خان جما او جے ذات خبر اس کو کہ یا خود تو خود دی بس کہ یما زما خود اسن جے ذات مین دا کنا یا دا اگر چی تو با گودرز تلاتی کنم گودرز تا با چی تلاتی کنم زبا تا بیری ونی زندی نه زبا یه سری اتا با دو وش پا دی که ده خنده سشتا انتا پی خلا چنگ چنگ کی او خالی خودی ده ده خنده سا خلا وانو سن سوار خودی نگی اتودی خود خلا بلی لگا بیتا کلی وکن لگ بلی خنده دیو کنم زمان اگر جوی دل آقو جوی دل آقو جوی خمی داغ خود یا لکه هیچ خدا داد نوری گونتی ما خوک کوا خوچه سم نوری کنم یو خزه تا یا پا جولای که یا چه هی بی خیلتا دامون دتا نخ کنم
سدی داجی سد دنیا ولا نشوا سمه رولی دی نه نه دا خو سمه دی رولی دا مون دا پشتر گران دیو دا خزی لدیو سور کل سی راکا سیوان را لراکا سیوان تا سخری ولی نفر ولی دا مونگ انسانان نیو نکنه مون خو تخرخ کارو مونگ خلیو کلا دا مونگ یلانو یلانو کینا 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 چه می دوی کنه که تاسو نره مد تاسو تاسو واقلی تاسو وخوری آو مونگ خلیو دا واقلی سریه رمدا یو دو دانه تی سپینی که یه پکا شاره من من با جیب کی پلاتانه لخیره کنم ما دا سوچ کو لا کنی ما ما دا سوچ کو سریه ونی که خیلی دانه تی دا واقلی مام دا سوچ کو سریه مونگ اینه چو خوری زمون غاخونه بلی خوده که نیشتا ما که غاخونه نیشتا کنه یو میزهر بلی خوده که تا با دی میزهرم خوره چی اونیشتا یا به ما دا سوچ کوه چی دا پلا دا خوره زر کدور اغلیو اوچه دا ننگو نینی سسیگی دا نمال دا زویسی وان راو اونیشتا دا سوچ نکیش دا مو دا پلا میم ناستی زر زر کدوان تی جوشو چی دویلم لکسی عمر کم چی دا ننگو که لگهی نراشی یا خو دا سیوان نگه چندی دی پا خودو لما روڑی سریا ای خیزا تا تا ایلا بیا پا مو بانی چندی خودی خزیل سیوان نولی امون لگه چندی رو دی مامنی سریا ومی چی دا زوی می سنگ دی سیزر پا مونگا میرا بانشو چی دا سیوانو چو لگو تای زمون پا غیق کرا بیشتر یه رخو لا غیرتی زیمی نه خبی چپراسی شو ما خویز با دلیلا را بدلی اخلما خبی تنگو ما ما تس پتوا ای خوز مازی اولت زار سر راخ کو وی دا بسی کیگی های های خزی گینی مکوا دازی با تان ما سر کول ما تا ما دیویل چی مور پریدا وی توبا توبا دست وی توبی ما باسا وگونا مدروب دیچی اللہ دستا مول جنتو نور کی ما خود دیر خدمتو نکڑ دی خصو پا پیزا ورست بلشی اوما اپا کور کری وقت دیوان والی رو آخو ما دا ماشو دا وجنا ماوی چی بڑی خزدا زمون دا کور نور دا ماشی نور زی آم دا خدا زکا چی زمون گڑکتا دا ماشو پیکٹری لگی دلیوا ما چی کی دا گورا گورا جمالیت جماله را تمویا فلمانی کگشی مشریم درنا دا مشریح حاطر خوکاوا دیر مشری دا خبر پریدا اس را تا چلو خایا چی دار زیابی لکه دا ویزو پا دی خپوکی ناستی زخویم چی بیلی کا گران گرانی دا چی پتا وردو لگی اصو شو اما کاری خزی ویچ مور کرزم را سر لارشا کل تی مولا فلڑوانانو خوردی کی خوشحال و آباد دلا نه دا پچه سی چی ورکو دلو سخویوه نه
بالکل بالکل آڈر پابندی چلے ماویر ارزانی دا امدل تا دیو چی مورے دا آغا جن خدا جے خدے پہم تول اور از مجدون کاکا دا پچے غالی تاچولی اور ریجو پچے گردی پشیمونی و شرمونی مونگا رات خر دے نو خواہی بی بی دیر میں یادی دی ایلت زما دا واغانی کیا سری دا خدے بے شرم نہ خرابی یوغا زما زوی دے چی خدے پی جندر دے تاکہ دلن رانی دوڑے بندو بس کتا ماں آوکا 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 دام دلی ونی دی چی باران وری یو پا باران ام نکی گی دیت ہو نوم کما جینا تا سی خوالا کولا خوالا یو خوالا تا کما چی چی لگا
مسکا مسکا کے بے کے اور جیسے پترس پکا گوستر کو بناتا گورے کا نا کیا کا پخوانے وقت لتا رہا ہے جی وی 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 تا خدا سے خان اللہ کا چی پدونا کے نا بلد خزا شملی شار بھی جمعہ تا خواسی پا ما پودی خندہ کی بلد پر والی خندہ کم تا پخ بلد تو دا خندہ خندہ دا سے دا تخکاری لکا چی چا دربانی ہنجا خوری دی جو خودی اینک بختی خودا کسی ہنجا چولی و تا پلید دا خبری خبر کو ما خبر می دا کول سریا چې دی غلامی له دوی ماده کوم چې کله ول دوی ماده کوم کنه انده شکیله ویلې زیل راشیا نو چې هغه د زوی د واده کې نو د خوله نه بخلی ما دم بل واده وک کنه کیږي چې تزیل راشي ولی ما در سره ثبت کړی دي نو پس ستو وي دین ګور په مخ کې راځه د چپ چپراسي په نظر ګوري زکه خو مې هغه عزت نه کوي زه خو زه ستا خو ډېر عزت کوم او په دې عمر در سره دا ګورې نه څومره مینه کوم لکه کما دې د دې عمر به دا څه مینه وي ټوله ورځ ټوخه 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 دا څه ټوخه نه مینه ده خو زه خبره کوم امتى زما خبرې ته غوږ دې نو خبره به درته وکړم نو وکړه کنه زه خو دې نیک بختې خبره کوم چې غلامۍ د خیر سره کور ته راشي کنه نو کینو مې او مشوره ورسره کوم دا د دې ماده ده که د خیر سره یې هم کو راځي په راغله کنه نو یو خبره ته دا کور مکمل پیدي او یا به دا شکیله نه ده هم دا شکیله به له پادب شي خو څه مطلب دی چې یا به دا مکمل کور پیدي او یا به دا شکیله پادب کی او کنه خبره کې به څه راشي نو کینه مو دا خبره او سره وکړه اوس په ما باندې دا د دې وجود دا په کار بوی وده کېدو کنه دا ما خیر چا جوړي وجود دا تکا وکا نو دا تاسو کا پچا دا کاوا چې بیا دا د خیر وجود دی وروړم څه پاسې کې د خیر سره دا نو دي خپل کار دی وره چوچا که په دې کور کې وخت یې رغوري نو ستاره خدای به زما هر حکم مني ځان به جنټلمن نه جوړي او که وخت نه دی رغوري نو کلی مړی چې دی زی په مخه مخه لار دا مور می سویا اول د زامن نظاریږي قربانیږي خو چې واده ولو کی نو بیا پر زامن بدی لگی ہے چه دا ولی بچی دا غچی زمون خو پرده نور خور چی راشی نو بیا دا خواقی پرده نزدی گی مانی دا پو ما تو چور کرده ام دا غچی خی خزی خپل دول دا بلی دی رالا چی زو نو یو منتم دلتا نی ساری گو رازا ویم پاپا خمو خوا کتاسو کی لگم غیرتی یا دیکھو ترانشی دا کور دې ستام بارشی زما د پلار کور شته راځه هیڅ چې ټاکې کس چې وي ستا خوړو شته نه خرشا زیا یو خبره مې درته کوله وای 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 مونږان څه خبره هغه شکیلې څه شو اته کومه کې ودل ولی خبره کوم ته راشه دلته دې خوکینه خبره کوم ته زیا مې چینې دې لګورم چې خدای مالداري کور نه تا تا ما چې دلته کوم شکل کړی کنه دا خو دې ته سپېره کور نه دا د دې زګ دغه کې نه لګي په خو مالداري چې نه دل کور چې واده کوم دلا په ټیک د مور ځان خو خا نه دا چې په دې شکل دې نه خبر نشي نه مورې نه به خبرې کړه نه خو زه زما چې دې دې شه دې څه صاحب چې نه څه څه په دې خو راشه مې شکلې وس په دې سره ګورم دا چې جنگ بابر جنې در باندې راولم چې د وخت دې له په ګریوان کې لاس چولي او دې کور دې لکه دې چرګ وزغلې مورې دې راغلې ما دې ستړي مشي لورې ستړي مشي اخیر بي سلام علیکم وعلیکم السلام زمون دام دې خو کو چې راغلې الکینې مم چې واپس بیا غسپیره کور ته لار نشي نه مورې کوم بل تاسو یې کوم دا په دې دې کار کولو دې دی مور بودیتا دی پتا نیشتا چی تمانا یوا خبرم نپتے نو کلیشتی را باندی وی زخوستا را خبرم منم که خبرم نمانی کنا بیا خوب در پوری غوبو ننی او اس ورزم چی دی مور سر دی یو سو گرمی گرمی خبری اوکم خا نو بیا بچی زمادو پروان ساتی دادو وی نو چی دامی خواخی دا چیز پکرا تا گوری خانو دا خبری دی او دی کتا چوچا آو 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 خو خیر زبیم خواقشما تا گوری چیز دا لسنگ این گور راولما
مورې ته غم مه کوه، دا سینګور به دلی وګورم چې شکیله به ورته ګوته په خوله حیرانه پاتې شي. کولې چوچا؟ بالکل بالکل. ګوره بچی، دا خو مې لالا راغلی دی. په خیر راغی لالا؟ دستانه دا تپوس کوم ته د دې خواښې عزت ولې نه کوې؟ نه نو دا تا چې د دې ښځې دا خوا نیولې ده، تا چېرته ښځه په سترګو نه ده لیدلې؟ داسې ښځه خو به دله زه د خټو نه جوړه کړم. څه دې وایې جریکه؟ تو تا ځان ته کتلی دي؟ ځان نه دې راته د افلاطون لور جوړه کړې ده. دا زما د مور کور دی، دلته مې چې څه مور وي هغه به کې کنی زه به مخه دې ښه. چرمخکې دا زما د خاوند کور دی، ستاسو نه بهم په حیا کې وځه د دې کوره. وځئ ګینې ښه به دلنی. دا زما لور ته څه وایي چې د کوره وځه؟ یم غلی دې که د سره کوچي لورو ګنی درځم او په دې کوپره چې دا کوم شپېته ویښته دي که نه، دا دې نه په وچو مچو نه وباسم بهم غلی کېنه بوله په یو دیکه باندې غورځېږې او دې روب تخته دې وګوره. ته زما د خواښې بېزتي کوې؟ خو دا راستي چې اوس درباندې هوایي ډزې وکړم. ته به اوس ډس په ما کې په خپلې خور باندې په ما به ډس کې په ما به ډس کې. تاسو ته چا ویل چې زمونږ کور ته راشئ؟ څه دې وایې؟ دا زما کور دی، ته څوک یې چې دوی به د دې کوره منیکې؟ زه څوک یم؟ دا کور زما دی، زما ستاسو ولې په دې کور کښې شکیله پاتې شي؟ وځئ وځئ د دې کوره. او مورې ته مزه وځه، وځه وځئ. تا ما ته وایې؟ هاو تا ته مې ویل او که ونه وتې نو په زوره به یې دې کور نه وباسم. وځه زما بچی، زما ستا د کوره. راځئ بچو، راځئ چې ځو دا کور دې ته مبارک شه. زما خیال دی چې وریجو بوی درباندې ولګېدو ټول ورپسې بهر راووتئ و د خدای نیکبختو ډکه پکې وریجې مې دله راوړي. وی دا ولې ته خو جار یې؟ دا ولې چریو بشی پتا سوز تر دلار شما سما کسیم نشتا زما کور تا خاخی بی بی دا زما کور دا چا دی سخر بابا تم رازا نه بچه زده سر نزم بیا بام را پسی دا لیلا خبری کئی نزم تاسو سر Thank you.
وشو خدایا. پته اړو خوشحالی پیرزونه شو ما ته پته وا ما ته پته استاد فخم خو ستا مور ز تعالی نه کولم اخر زما ګنا سوا ده خبر چې مور او پلار به چرته تلی هغه به مې رور ځان سره کور ته بوتلی هلته به ښه خوریس کی ته ولې فکر کې بچه زما دا زور نوم لا تا تا یادو دا مجنون لیلا بس ران لیلا موایا بس استا لیلا پاتی نشو بس خوشا فکیره ما خوده دیده که دست خبری مکو زلا جونده ما در خود ما تا جاو ویا کنا که دا زیده تا چاو خودو خو زمانی در خبری پیده تا ما توش دو وایا کنه که در زیبو در کور دوم در زد سنگ رایی اشتیا در تو برمم هاو؟ اشتیا در بغیر من دزره نلگیده یه را لیلا خو بس تک در لیلا زمان مسو من پاتی در خباکیو من بام ندر ونی لاندی تیر کو که زمان گا بچی زمان نه بغیر باقا کور که خوشحاله دی کنه نه خوده نه جون امان خوشحاله ساتی زمان گم نقد با دری ورز امان فاتی ده بس خوده نه امدر ده بمون که خطر کی دارا تا ویلی نه روکه خودی خوری نه ده کنه نمیم چنگار که خوشتای نه بغیر میان اونه ده دی حالت ده ده خوشه ده رجال خو ما کنه نه خوده نه بخ ده گوله لا پچه را سره را زمه او دا پچه با دروش دکه نورمه دکه دارمو توم دلتا کی نخواه دارمه ما دیده تا خوده نری ما پلیده بچی بچی نسه با دا تا پکر نرازی او دیر از نو کچه
فرحالة سيمشي سنجا لي فرحالة شوكا سنجا لي خفر خفر روانا لا خفخو نيم خخو شاليما دا ما صوري دي لدي بس تسدي اولي دي لدي بس خدي اولي دي لدي اوي كان وي تسكالي اغبالي بي مام د خزه په نه خپل مور پلان خفه کړیو نو ما سره خو هم داسې کیږي که نه اجون کاکا راکه دا پچا بلکې ما سره به کور ته ځې پوه شه نه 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 زه په چا باندې بوج جوړېده نه غواړم بس زه ته زه فرحاله ځم زه ځه الله به خیر کړي الله به خیر کړي داسې چېرته کېدی شي داسې جوړه که دا پچا ما ته راکه او زه درته د کوره وریجې راوړم نه که نه نو ما زه ته سوویلې ته ځه که نه نه راکه راکه پچه او زه زما زما وریجې نه دي خوښې خو لیلا ده که نه بوډۍ ده نو ما چې هسې نه چې څه ونه خوري که زه مړه رانه نه شي ته غم مه کوه زه دلې وریجې کور نه راوړم خو زه ځم اول د غلامي زوی سره خبره کوم پوه شو که نه خفه کېږم مه نه نه خفه کېږم نه دا ته د مکر جوړولی کې ها دا سره ته نه نه ګوري زه تا حیران یم چې تا سره لیلا او مجنون څه بد کړي دي ما سره ډیر بد کړي دي خو زه تا ته نشم ویلې زما په زړه کې اوس هم د لیلا دپاره نفرت دی و ته خدای بدبختي اوس راته په لاره کې فرهاد ملو شو راته ویل چې هغلته یو غونې لاندې مجنون او لیلا بې اثرې ناست وو د الله اثرې ته د هر څه ورسره ستا د لاسه وشو ستا د لاسه داسې وې دا چېو مورې که دغسې زموږ ځای مونږ سره داسې وکړي نو ستا په زړه به څه تېرېږي لږ سوچ وکړه لږ سوچ وکړه بس بس کا بس کا د شکیلې پلاره بس کا ته چا زار بدی وای راغړ با صدا رضیا لکه د شکیلې غونته اغم ستا لور دا او تام ستا لور دا بس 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 کا د شکیلې پلار بس کا موري موري پلار مې رښتیا وای په ما او په غلام کې ډېر فرق دی هغه خپل مور او پلار اظهار کوم خو زه به هېڅ چېرې داسې ونه کوم ما ته چرم رځي دا نه دي ویلي چې خپل مور او پلار ته کور وشه او که چېرې اون وایي نو زه به هېڅ چېرې داسې ونه کوم ما سره سر او سترګې شته یا خدایه دا ما څه وکړله څه مې وکړله ما لیلا ولې نه کور وشلله ما ډېر بد وکړل زه ډېر بد مې وکړله رضیه ما معاف کړه ما معاف کړه ما معاف کا ما ستا یو خبره نه ده منلی دا هر څه به ما ته مور وي ما ته پته ده بچی ما ته پته ده ما هم ستا د مور خلاف د خپل خلور غو بنا ډکولا خو زه نه پوه شوم چې یو ښځه د کور نه جنت هم جوړول شي او دو زخم شرم کا تا له مرګ پکار دی که کور ته پاتې شو نو بغیر د مور او پلار ته جنت نشي جوړولې تا هر څو د دې د لاسه زه به په کومو سترګو مور او پلار ته مخامخ کېږم فراد کاکا ټیک ده ما خو هغې سره ډېر زیاتې کړی دی خو هغې هم راته په سپک نظر کته خو ما نه دا هېر وو چې د کور جنت تکور جنت تکور مشر خواخی کما ته زما مور زما د خواخی په سر خبرې نه وکړي او زما په زړه کې زما د خواخی د پاره نفرت نه پیدا کړي نو دا جنت په مان سنگت لو دا جنت په مان سنگت لو اوس هم ستړي راغلي نه دي
دواړه ورشي او پخپو ورته پروزی او معافي دې وغواړی. که هزار یې درته وکړو نو ټول عمر به سروالي پروالي ګرځئ. ورشي او دا مت په پټي کې بیاسرې ناست بیاسرې. موری او دادی تاسو ژوندی مو ودا په جړا جړا ځان ملکو ما چا پته و چې تاسو به راځئ. تاسو تبا د خپلو غلطو احساس کیږي. مونږه د دروغو دواړو ځان مرکه یو. لیلا خوري زما په زړه کې ستا دپاره نفرت نه محبت دی. سم به خوند کوي چې دواړه خاندانونه په خپلو کې په مینه او په محبت ژوند تېروي. یاره جی ما خو نه خواښې سره بد کړي دي او نه مور او پلار سره. مورې اوس به زه ټول عمر ستا په خدمت کې تېروم او ستا هره خبره به زه منم. ما معاف کړه مورې. شاباش بچی شاباش. افرین بچی دغه ځای. السلام علیکم مجنون کاکا. هدا وخت د پوره مې دل ټک بچی ورچی روړي. خدای جو بخه خدای دې مان ته خیر کا مجنون کاکا. هر ظلم د سره دوکه کړی دا وعده خیرات بنو ما بدنه پچای واغستو کله و می پکې کانی واچولو کله و می دل تشروړه خنن می دل د کورا سره د بوټو ډکه د ورجو پچای روړه. مجنون کاکا ما معاف کا ما سره ډیر زیاتې کړې وې ما نن خو دې زیاتې نه دې کړې کنه بس چې نن دې زیاتې نه دې کړې نو بس معاف معافي ځکه چې په خوده باندې بار کې زما لیلا او زه دواړه په خوده بار کې وګي وو خو شاته مې دا چې چل دې لیلا چې بس کلمه پیوایا او زه نن ټول په شریکه وته کینو
او دل تا دی ونی لاندی اخلو کور که با دی خیر اصده که اللہ کدی خیری نوری با پخیتو او نوری با اخلو خود نم با دی فرحات دی کور ریجی تول پا شریک اخلو.